أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. جرانو كتنكو أوريدنكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا اسماء حسنى دا سلسلة دا ون نمبر پروگرام سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. دوستانو د الله یو کم سل نمونه دي او د ټولو نمونو په زرګونو په لکونو په خرونو برکات دي. داسې به ووایو چې بشمیره برکاتې دي، خو تاسو زه مختصر بیانوم او هغه وظایف ترې اخلم چې کوم زموږ عام زندګۍ کې پکاریگی. اللہ رب العزت صفتنم المؤمنو دے، دا المؤمنو معنی دا امن و امان ورکول والا. گرانو دوستانو، سوک چی سدیری پا وقت کی شپک سو دیر زل یا مؤمنو اوائی، ان شاء الله الله رب العزت بدا د هر قسم يرنا او د جاني او د مالي نقصان نه محفوظ ساتي. او هم د غرنګي دا نو مبارک ویل یا د دین مبارک په کاغذ باندې اولی کې او ځان سره وساتي. الله رب العزت بدا د ظاهر او باطن په امان کې ساتي. ظاهر مطلب دا دی ظاهري طور باندې جسمي طور باندې عبادت هم څه نقصان نشي رسوله، او باطنی طور باندې باید شیطان د وسوسو او د شر نه په امان وي. او د دې اسم مبارک د یا مؤمنو کثرت سره ویلو سره د ده ایمان به همیشه مضبوط وي او دا په ایمان باندې قایم وي. او نور مخلوق چې کوم دی عام خلک، تا به د فرمان برداری د ده خبره به مني، د هغوی په سترګو د هغه په زړه کې به د ده عزت وي. او روزانه درې ځل دا نوم کچا معمول جوړ کو، که نورې نه وي او درې ځلې جوړ کړي، یو کار به چې دا به همیشه با همت وي، د ده په زړه کې به سیره نه وي. او 136 یو سلو شپږ دیرش ځل ویلو سره الله رب العزت به دا سړی د ظالمانو د ظلم او د نور آفتونو نه محفوظ ساتي. دغه رنګ یې څوک دښمنداره سړی چې وي، هغه که د فرض منظونو نه پس یو سلو شپږ دیر ځل دا نوم چې کوم دی په ورد کې وساتي، الله رب العزت به د ده جان او مال دا محفوظ ساتي. او دغه شان څوک دښمندار سړی چې دی، چې په هغه باندې یوازې دښمندار نه، که هغه باندې هر قسم یری، نو هغه یا سلامو یا مؤمنو، دا چې د یا مؤمنو سره یا سلام ووایي. او خصوصا هغه افراد چې هغه مسافر دي، یا د بهر ملکونو سفر کوي، یا چرته بهر ملکونو کې ډرایوري کوي او داسې په خوشو لارو باندې مزل کوي، یا هغه کسان چې د یو ملک نه بل ملک ته لکه نن سبا به د ځنګلو په سمندرونو کې ځي، او هغه ځای کې په ځنګلو کې او په غرونو باندې د شپې مزلې کوي، نو هغوی دپاره خصوصي دا وظیفه چې دا ډېره بهترینه ده. یا مؤمنو سره به الله رب العزت د ته هر قسم امن او سلامتي ورکوي. او د دغه شان شپږ سوه دیر ځل ویلو سره دا به د هر قسم یری او د نقصان نه محفوظي. او 115 یو سلو پنځلس ځل که چا ویلو په ځان باندې دم کو، نو دغه د دې سره خوف او یره دا ختمیږي. او اتم نمبر نوم د الله رب العزت چې کوم دی المهیمنو دی. د المهیمنو مطلب دی معنی دا نگهبان ساتن دویا ساتون کے حضرات و سوک چه غسلو کی دو رکات منزو کی او داغی نپس دزلو دا صدق سرا سلزل دا اسم مبارک ہوئی. یو خوب اللہ رب العزت ظاہر و باطنی پاک کی، او دویم داد چی دا با حمد تی زلو بی غٹی زلوور بی یر و پکن رازی. او دا غرنگی 115 زل ویلو سرا یو سلو پینزل زل ویلو سرا الله رب العزت با تتا ډیر خپل رموز او اسرار او داسې نشانی به دته الله وخی. او 129 زل یا 29 یو کم دیر زل سره
ان شاء الله دبان با غم ناراضی دا با غم جننی کسمر مغت مصیبت راشی تدبوت ر مضبوطی او الله رب عزت بی دا هر قسم مصیباتنا او تکالیفنا پامان کے ساتھی دوستانو داو دا المؤمن او دا المهمن مختصر فضائل تاسو ته ما بیان کړه. ان شاء الله یو کم څه نمونه به پوره کړو او د بل پروګرام پورې ستاسو نه زه اجازه غواړم. الله پامان.